الله به تسلی ورکړه دا معلومات هغه وخت کې انسان لګيږي چې کله ته دعوت شروع کړي او ستا مخالفت نه خلک ودرېږي ستا د مسلک پر استهزاء ستا د خبرو په استهزاء سره استادانو په استهزاء سره د منهج په استهزاء سره قران په استهزاء شروع کړي چې مړم دایو مسله د خلکو ادا کړي توحید دی او توحید دی او توحید دی خلک کوم ځای راوخاطه چا سړی اوس پر اسمان لږی ګرځي اوس هم دي کې کېدل هیڅ دی او نفاس دی توحید دی او منځ دی جمعات کې دې شي منځ وکاو داس دې شي وکاو سپین جامې دې شي واغونده پړګې دې شي وا خلک څه کوي دوی څه کوي وړ ځین والا خلک په دغه ځای کې راځي مشي دا خبره شروع شوه د رسول الله د ملګرو په شروع شوه کله به دا ویل چې دا توحید دا زمونږ د دې درې سو شپته الہو کرامتونه نه مني دې حقونه نه مني کله به یو خبر او کله به بلا په دې کې امکان ونشو ځکه جناب محمد صلی الله علیه وسلم د شیو لګي غر هغه د خلکو د خبرو نه متاثر کېدو چې د خلکو بچي وای دای چې کله دعوت کینو په دې کې اشاره ده دیلا چې د خپل نبی په نهج باندې روان شه کله بس د ذات پر خلک استهزاء کوي کله بس د جبه بس استهزاء کوي کله بس د شکل بس خلک استهزاء کوي ته به دا باسونه نه کوي چې لکه ولې مال دا ویلې اول ازما شکل بس استهزاء وکړه ولې ازما خبره پېکې وکړي بلکې ته خپل مقصد نه ځان رسای دوی دا کار کوي ته دا کار کوه دعوت د قران او سنت دا خبره معلومه شوه چې په دې کار ونه شنو د دارو ندوه کې راځي مشو راځي بل کار وکوي څنګه وې د محمد ملګری خورس پورز یتیږي راځي چې د دین له تغییر ورکو ويبغونها عوجا تغییر ورکي رسول الله چې کوم خبره وکړه دوی به چې دا خبره مطلب نه دا خبره مطلب لکه وسه ته چې کله د قران او سنت دعوت شروع کړي داخله بس په خلاف د شکار وکي لکه ودا ډېر کسړې دي خو قسم په الله ودا چې وسیله منی قران کې رب العالمین فرمایي یا ایه الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله الله وسیله منو دا نه منه وزلو منو کده دا نو دا کار به شروع شي ته ورته وایې چې زه منم دا قانون دی چې کله انسان د هر قسمه وسیله نه انکار وکړي دا خو زنديق دی او هر قسمه وسیله چې وسړی منی نو دا به مشرک دی ته ورته وایې چې وسیله زمانم تقسیم بکې وکا دا شپږ قسمه جایز نه ټول حرام جایز دا چې رب العالمین نمونه مونږ الله له وسیله کې پیش یا رحمان یا رحیم یا قهار شامی کې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نقل له عن بشر عن ابي يوسف عن ابي حنیفه قال لا ينبغي لاحد ان يدعو الا به باسمائه امام سے فرمایي چې کله وسړی دعا غواړي په دعا کې بدل الله نوم الله له وسیله کې پیش کړي بالکل دعا قبليږي نه دا دعا مناسب ده دا جایز قسمه وسیله دی دین موږ تاسو انکار کوو نه دا موږ منو دی به تابع تلبیس کې شو دا وسیله نه مني موږ شدا موږ منو دیم وسیله دا معنی چې انسان نیک عمل رب العالمین لفیش کې استعینوا بالصبر والصلاه ابو شور حدیث چې درې کسان بغار کې راګیر شو مشکل در باندې راغی او 10 وخت ورکاته موږ کو رب العالمین لوي چې الله دغه موږ مو کې د دې منځ په وجه باندې زما عقیده اخلاص کا زما دي مریض صحت ورکا زما دا کار وکړه اې د دې وسیله څوک انکار کوي نه دی به چې ګوره دا وسیله نه مني تلبیس وو کې دا ورته موږ منو درین دی یو نیک سړي دعا څلورم خپل احتیاج رب العالمین له پیش کوله او پنځم په الله باندې حمد او پر رسول الله باندې درود شپږم رب لفظ استعمال ول یا ربي نو طالب دا خبره وږي چې ګوره دا سړی وسیله نه مني کله به وایي چې لکه دا دعا نه مني موږ چې موږ دعا منو لیکن دا حق شرایط برابر شي هغه کې به اخلاص او هغه کې به حرام نه د دعا نه به مخکې منځونه یو پای کې به صدقه ورکولي په او داس باندې به یو د قبله په طرف باندې به مخ یو ګونډه باندې ماتې کړي او لاسونه به اوچت کړي ترګو پورې به اوچت کړي عربي کې به دعا وکړي د الله نومونه به الله وایي رب العالمین باندې محمد او رسول الله باندې درود وایي تکرار په دعا کې وکړي د زړه د تل نه به روباسي تدبیر په قبولیت کې نه کوي ټول مسلمانانو له دعا وغواړي د الله د حکمت ته مخالف نه امین به کې وایي چې په دې شرط باندې یو سړی دعا وکړي چې هغه رسول الله موږ له خدای دا آیت د دعا نه څوک انکار کوي نه دی بوې چې ډېر کسړي د خدای نه مني دا تلبیس دی دا داخله کوي کله بوې چې هغه ګوره دا ډېر خلک د خیراتونه نه مني صدقې نه مني او حالانکه صدقه چې د اداره دی بالا ده او فلان دی من بوې چې صدقه کې ډېره فائدہ ده وينفقون ومما رزقناهم ينفقون قران کې د قران یو موضوع الانفاق فی سبیل الله صدقه څنګه نه مني انفاق فی سبیل الله څنګه نه مني د قران انکار کوي انفاق امام قرطبی وی اقمال لویل شي چې تی روپۍ لګای کله 100 روپۍ او 1000 روپۍ کو کروڑونه لیکن دا ټول د جناب محمد صلی الله علیه وسلم د سنت طریقې برابر ایت سي انفاق موږ تاسو منو کې انکار ته کوم منو دا دی به تعالی خیرات نه مني رسول الله فرمایي چې په کور کې مړ او چې درې ورځې تاسو دغه تعاون وکړئ چې دغه نه خورای هیڅ کې مې دین انکار نه کوي تایید وکړه وراوړه دا کارونه شروع کړه چې په دې باندې کار ونه شو ځکه وکړ خلک هغه په دې باندې سوچ کې چې داسې په غب شپ باندې لګېږي صحیح خبره د قران او سنت والا ده دریم پروګرام جوړ کې وې د دې مولا په مقابل کې اوس بل مولا راولای ستا مدرسې په مقابل کې بل مدرسه جوړه کی د درس په مقابل کې بل درس جوړ کی د مولا په مقابل کې بل مولا راولي شیخ الفلان او جامع المعقول والمنقول او فلان او فلان دا غټ غټ القاب وکي هغه به مخې لراولي
دای انسان بر دین یریږي نه وجه دا ده چې موږ به خپل امیر په رواني کو شيغه محمد صلی الله علیه وسلم دی د په مقابل کې نصر ابن حارث راوستو د دې مولا صاحب طائف نه راوستو ډېر اوچت قیمت باندې بل ځای نه راوستو چې دې سړي خو په دې مکه کې موږ تخریب کړو د مقابله په کار دا بالکل اوس ما ورته پرې دی زه اوس پر خپل علم باندې د مقابله کوم مال دا علم یاد دی دا علم یاد دی دا به شرع بچ پويږي رسول الله بچ په کوم ځای کې دعوت وکړي تقریر وکړي د به متصل دا کیسې مشي کولې درستم کیسې یاد کړیو د اسفندیار نو شیروانه دا کیسې مشي او به دا ویلي چې زموږ د محمد ما به کې څه فرق دی اغم قصې بیان یو زم قصې بیان محمد هم یو نصراني غلام نه خبره زکړې دا امام زکړې دی اغم دروغ وای زم دروغ وای هغه باندې بل چا خو نه املا کې دی چې په ما باندې کې دی شي اي زموږ دغه قصې ما به کې څه فرق نه بلکې د ځان سره ډمه ساتلې و او کله به نوجوانان ته تقریر لا جمع کړه دې ډمه له ویل چې اوس په دې یو ځوان باندې شراب وسکه چې کله به شراب په وسکه نه به په دې منځ کې رقص وکړي نه سات به ویل چې زموږ د محمد ما بین کې دا فرق دی چې زه دا شراب او ډمان ځان سره ګرځم او دا ډمه او هغه غریب سړی دی مظلوم انسان دی فقیر دا سره دا شي نه نشي نو ما دعوت ور باندې قوي دی او کنه دی دا خبره شروع کړي په دې باندې کارونه شو عقل مند انسانانو چې دا څه غب شپ باندې لګي قصې کې تاویل ما ویلي کله پلاني سیب دي شي ویلي دی کله اشاره خوب ملي دی په خوبونو مبونه باندې زموږ دین نه کامیابی ګونه رواني دین زموږ چې دی هغه قران او سنت د محمد صلی الله علیه وسلم رسول الله فرمایي ترکت فیکم امرین دو شیونه ما پتا سو کې پر خودلې دي چې یو قران او بل سنت ته که تاسو چرته عمل د دې سره برابر کوي هدایت ولای که عمل د قران او سنت نه بل تر باندې ګوره گمراهانه رسول الله ورته گمراه ویل نو په دې شیونه باندې شي ثابتېږي نه په دې باندې مقابله ونشوا بل طریقې به دا جوړ کړه چې لکه په دې ونشوا چې د په مقابل کې موږ یو عالم راوسو وس تعذيب دل پکار دی اته ملګرو لوال پکار دی وی ویل چې دا چا غلامان هغه دی والي شي او چا چې خپلوان هغه دی والي شي دا غلامان د شریک سره والي شي او دا خپلوان د ارسل چې خپل خپلوان راوونه شي وی وجنه وی لیکن محمد صلی الله علیه وسلم له ګوت نشي راولې وجه دا و چې یو خدای رسول الله په تایید کې رب العالمین ولاړو بل د رسول الله په تایید کې د خپل رب العالمین ورته ودرو ابو لهب ابو طالب هغه ټول عرب له مخ یو چیلنج ورکړ ورته ویلې رسول الله علیه وسلم والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى وسر في التراب دفينا فاصدع بامرك ما عليك غزازا وابشر بذاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي فلقد صدقت وكنت ثم امينا وعرست دينا لا محاله انه من خير اديان البريه دينا لولا الملامه او حزار مثبت لوجدتني سمحا بذاك مبينا وقسم بالله چې دا ټول دنیا راجم شي عربان یا رسول الله کستاري وختلم ګوت دروي دې غیرتي سړیو اگر کبیره خبره او چې به اخر کې مان نه خدل دې غیرت کړي دي وې د شي حق د شي بیان وکا لکه شیشه چې سړی په بوکس باندې وې د مشرکین زلونه ور باندې وچاوا حق دین دې مال راوړې دي ستاسو دین د زمکه په سر باندې بهترین دین دی ته زما خیر خوای هغه کاکا ولې مې مانی نه بیا بخره دا وې چې ابو طالب د جهنم د اور نه وډار شو دا یو سوالم دی چې دومره غیرتی سړی نو ول الله ورته ایمان نصیب نه کړي وجه دا و چې دا کارونه د غیرت د وجه نه ول الله لپاره نه و قوم پرستی پکې و قوم پرستی کې چې کوم شی بنا شي باغې به اجر نه ملوي او بل رسول الله کې تقوا وا د الله د تایید او د قشان تر د وجه د تقوا د وجنه او چې شحامت خلق لرلو د محمد صلی الله علیه وسلم ګریوان له لاس شورا شوی ان شاء الله کچیر در چر روان چې به بروز باندې ژوندیو نه به هغه تعظیمونه بیان کوي چې د ملګرو له ورکړه نارینه او زنانه ولا او اخر کې چې باقي باندې کار ونه شي به محمد رسول الله ګریوان له خلق لا شروع شو به ان شاء الله بیان کوي رب العالمین موږ تاسو د قران او سنت بصیرت را نصیب کړي